مشر بت داري فاسألوهم تاسو سوال وکړئ د دې بوتان نه ان کانو که چېرته هغوی ینطقون خبرې کوي هغو فرجعوا الى انفسهم نو ګرځېدلي وو هغو نفسونو خپلو ته نفس ته ګرځېدل څه مطلب نفس ته ګرځېدل د دې مطلب دا دی چې فکر کړی و هغو تدبیر کړی و هغو فکر او تدبیر یې کړی و سړی چې فکر تدبیر کوي خپل نفس سره وګرځي نو تدبیر او فکر کړی و هغو فقالو نو ویلي و هغو انکم بېشکه تاسو چې انتم تاسو ظالمون ظالم په خپل منځ کې یو چې تاسو ظالمان یې چې هلکه داسې شي عبادت کوئ چې هغه خبرې نشي کول نو د داسې شي عبادت کول چې هغه خبرې نشي کولی بېشکه تاسو انتم تاسو ظالمون ظالمان یې دا خو تاسو ظالمان یې ثم پس نوکسو علی رؤوسهم نسکور کړی شوي هغو علی رؤوسهم په سرونو خپلو باندې سرونو باندې نسکور کړی شوي یعنې سرونه یې ښکته کړي دا سرونه یې ښکته کړي د وجې د خجالت نه دا یا ثم پس نوکسو علی رؤوسهم ثم پس نوکسو علی رؤوسهم نسکور کړی شوي هغو په سرونو خپلو باندې څه مطلب نسکور کېدل دا مراد د دین دا چې دیو د فکر مستقیم نه هغه فکر فاسد ته چې جواز د عبادت د بوتانو دی هغه ته رجوع وکړه یو شی چې نسکور شي نو هغه د هغه خپل حالت نه بل حالت ته وګرځي که نه نو دغه شان دی هم د هغه صحیح حالت نه دغه شان دی هم د هغه صحیح فکر مستقیم نه د هغې نه دی وګرځېد هغه فکر فاسد ته لهذا د دغه نه تعبیر شوی دی په نوکسو سره بیا ابراهیم علیه السلام ته ویلي لقد علمت خامخا به تحقیق تا معلومه کړله ما هؤلاء چې نه دي دا ینطقون چې خبرې کوي هغو دا نه دي چې خبرې وکړي لهذا دا خبرې نشي کولی قال ابراهیم علیه السلام ورته ویلي افتعبدون تاسو عبادت کوئ من دون الله ما سوا د الله نه ما د هغه لا ینفعکم شیئا چې نه په نه رسوي تاسو ته څه شی ولا یضرکم او نه ضرر رسوي تاسو ته اوفل لکم هلاکت دی ستاسو لپاره ولما او د هغه لپاره چې تاسو عبادت کوئ من دون الله ما سوا د الله نه افلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ اوپن هلاکت دی ستاسو ولما او د فرض هغه چې تاسو عبادت کوئ ما سوا د الله نه هلاکت دی ستاسو لپاره او هغه چې تاسو ما سوا د الله نه عبادت کوئ د هغه لپاره هلاکت افلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ بلکې عقل ولرئ دی دا ورته ابراهیم علیه السلام قالوا ویلو هغو حرقوه وسوځئ ابراهیم علیه السلام لره وانصروا آلهتکم او امداد وکئ د خدایانو خپل ان کنتم فاعلین که چېرته تاسو فاعلین کار کوونکي قالوا ویلو حرقوه وسوځئ ابراهیم علیه السلام کافر چې کله همیشه لپاره باطل پرست خلک چې د اقامت د دلیل نه بند شي او دیو دلیل نشي پیش کولی نو بیا دیو د ظلم ستم د شور زوږ د دې نه کار اخلي نو په دې الهه او د دې بوتانو باندې د دیو څه دلیل نه و نو د ابراهیم علیه السلام په حق کې فیصله وکړه چې حرقوه تاسو دې لره وسېځئ
وانصروا آلهتکم او د خپلو خدایانو امداد وکئ. که چېرته تاسو کار کوونکي یئ نو دا وکړئ چې د خپلو خدایانو امداد وکئ. حرقوه او تاسو وسوځئ دې. دا مطلب ابراهیم علیه السلام د پاره دا د اور ورکولو تجویز چا ورکړی دی؟ فرعون نمرودیانو ته. یو بیا یې دا اور ته څنګه وارتاو؟ دا واقع په کوم ځای کې راغله؟ دا ټولې خبرې داسې دي چې دا د تاریخ سره تعلق ساتي. د کرد قبیلې یو سړی و او دا سړی په اصل کې د اعرابو د پارس نه و. د هغه نوم هیون یا هودیر و. هغه دې نمرودانو له دا مشوره ورکړه چې دا وسیږي. ابراهیم علیه السلام ورته ورته نو ابراهیم علیه السلام یې ورته ورته دا مشوره. بیا د دیو راولګېد نمرودیان د ابراهیم علیه السلام د پاره اور بړ او دا اور یې وله داسې یوه کوډګۍ جوړه کړې وه حظیره. په هغې کې دا اور بل کړ. دا په کوم ځای کې و؟ دا په کلي د کوسا کې چې دا د انبات کلي ته نږدې و او دا په حدودو د بابل کې و د عراق نه. هلته دا واقعه راغله. د دې اور دپاره دې نمرودیانو څلوېښت ورځې لرګي را جمع کول او دا دیو دومره غټ اور بل کړل وي، دومره عظیم اور چې د اسمان په فضا کې اوچت مارغه په دغه ځای باندې نشو تېرېدی چې مارغه به تېرېدی سوځېده وه. داسې اور جوړ. اوس چې ابراهیم علیه السلام کله اور ته ارته دیو ته طریقه ده څنګه ورته ځکه چې اور ته و چې دیو نږدې کېدو خو اغومسې ځای کېده. ابلیس لعین راغی او دیو ته وویل چې یاره دا په منجنیق کې کېنوئ. منجنیق یوه مچوغنده و غټه چې په هغه کې به څوک ګمرې کېښودي هغه به داسې پېوښتلي دشمن به یې پېوښتل. هغو دا کار وکړه. ابراهیم علیه السلام یې ورته ورواړته. اوس په دې ځای کې ابراهیم علیه السلام چې کله اور ته ورلویږي هغه فرشته چې په هوا مقرر د ابراهیم علیه السلام لرالی چې موږ ستا امداد کوو دا اور به موږ خور. ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې زما حاجت ستا امداد ته نشته، زما اله دی زما امداد دغه کوي. هغه فرشتې چې هغه اوبو خزانه کولی د اوبو فرشتې دي هغه ابراهیم علیه السلام لرالی. ابراهیم علیه السلام ورته وویل چې زما تاسو ته حاجت نشته، زما امداد زما رب شته هغه به زما امداد کوي. ابراهیم علیه السلام دپاره چې دا کوم اور بل کړی و تاسو ګورئ دې کې دا کربوړی راغلی و دې اور ته پوکې کو. د دې وجې نه چې دا کربوړی څوک په اول ګزارولي په دویم په دریم د هغه دپاره نیکۍ دي ځکه چې ده د نبي سره خپل عداوت ظاهر کړلی او د عداوت د ظاهرولو دا مقصد نه دی بلکې چې څومره د انسان وس و د هغه د شي وس یې د هغه موافق عداوت یې وکړو.
الله جل شانه په ابراهیم علیه السلام باندې دا اور ګل ګلزار او ابراهیم علیه السلام وایي چېرې زما خو غوره زندګي وخت هغه چې زه په اور کې وم. مفسرین ذکر کوي چې ابراهیم علیه السلام په دې اور کې 40 کاله 40 ورځې وو. بعضې 3 ورځې ذکر کوي خو 40 ورځې زیات هم 40 ورځې په دې اور کې. او ابراهیم علیه السلام په دې ورځ کې په دې اور کې ولاړ له عبادت باندې د الله عبادت. د دې وجې نه ابراهیم علیه السلام ته خلیل الله وایي. الله جل شانه د اور نه را اوس ګورئ تاسو ابراهیم علیه السلام چې اور ته وارته قلنا منگا ویلی والله ویا نارو اے اورا کونی شتا بردن یخو سلاما او سلام علی ابراهیم پا ابراهیم باندی که سلاما لبز ورسا نوی ویلی دا اور با دومره یخ شوی وی چه دا هغه یخنی دا وجنه با ابراهیم علیه السلام حلاک شوی زکر ورسا سلام و ارادو به کیدن او اراده کړو هغه په دې باندې کین تدبیر فجعلناهم نو من ګرځولیو هغه لرا الاخسرین زیات په خساره مندون کی نقصان مندون کی ونجیناهم من خلاص کړو ابراهیم علیه السلام راوالو تنولو لرا الى الارض التي اسمك هغه بارکنا فيها چې من برکت لګلو په دې کې للعالمین د پاره د مخلوق د زمانه الله وی چې موږ دام خلاص کولو تعالی سم او هغه ځمکې ته لاړ چې موږ به کې برکت لېږلی دی هغه ځمکه د شام ده چې پکې برکت دی د عالم. ابراهیم علیه السلام بیا د عراق نه ووت وراره د لوط علیه السلام او دا ورسه و ساره ورسه د زنانه د په دین خپل سره تیښته طلب کوله د دین د حفاظت دپاره داته حران مقام ته لاړ. په حران مقام کې دا اوسېده چې څومره د الله خوښه وه. بیا د هغې نه مصر ته راغی بیا د هغې نه شام ته راغی بیا په شام کې السبعه دا د ځمکې د فلسطین نه یو ځای دی هلته اوسېده او لوط علیه السلام مؤتفقات ته لاړ چې دا د یوې ورځې او د یوې شپې سفر باندې زیری د سبعانه او یا د دغې اقرب هلته اوسېده. الله تعالی لوط علیه السلام بیا هلته مؤتفقات ته او هغه کلو ته الله نبي کو واقع را روانه ده. ووهبنا له من هبه کړی له ابراهیم علیه السلام ته اسحاق ويعقوب نافلة زياتي وكلنا وهريو جعلنا ګرځولي موږ صالحان هر یو موږ صالحین ګرځولي وجعلناهم او ګرځولي موږ هغو لرا ائمة پیشواګان د انبیا موږ پیشواګان ګرځولي یهدون بامرنا چې هدایت کوو هغو په حکم زموږ سره وأوحينا إليهم أو من وهلك إليهم أغوتا فعل الخيرات دكولو دنيكو وإقام الصلاة أو دا كل من زوي إيتاء الزكاة أو دور كل زكاة وكانوا أولنا من لرا عابدين بعد كونكي دا طول الله جماعي بعدكم وصدلوت عليه السلام قوم أو دا هغو واقع الله ذكر كي ولوطا سلام آتيناهم من ورکړه هغه ته حکم حکمت علم ونجيناهم من خلاص کړه هغه من القرية التي دکلی هغه نه كانت چې هغه کله تعمل الخبائث چې عمل کوو هغه کلی الخبائث د خبيثه خبائث عمل کوو هغه کله چې و تعمل چې عمل کوو الخبائث د خبيثتون عمل کوو
انهم بشک هغو کانو هغو قوم سوء قوم ناکاره فاسقین فاسقان هغو قوم بشک قوم ناکاره و فاسقان. نبی علیه السلام یو څو خصلتونه ذکر کوي چې د قوم د لوط علیه السلام با یو څو خصلتونه کارونه کول د هغو په وجه باندې هغه هلاک شوي. یو د هغې نه اتیان الرجال بعضهم بعضا دی. اتیان الرجال بعضهم بعضا دی چې دیو به د هلکانو سره بدکاریانې کولی. دویم دا چې دیو به خلک په لارو تېرېده په ګیټو په دې باندې به اوښتل په ګاټو په ګیټو به اوښتل. دریم دا چې دیو به د کوترو سره لوبې کولې. څلورم دا چې دیو به دپوپ دف او دا تنبلونه دا دف دا بیوال نغاری دا. پنځم چې دیو به شراب څکل شرب الخمور. شپږم دا چې دیو به ګیرې وړې کولې. اوم دا چې یاره دیو به برید غټ غټ پرېښود. دارنګې دیو به تسبیح کو حریر و جامې به اغوستې. او رسول علیه السلام ذکر کوي چې زما امت به په دې باندې یو بل کارم زیاتي کړي دغه خو به کوي چې اتیان د زنانه